سی آر سی سٹیزن رپورٹ کارڈ مطابق د خیبر پختونخوا په ضلع بنیر کې د اوبو ډیر سخت مشکلات دي. زیادہ تر خلکو ته د حکومت د طرفه د اوبو هیڅ انتظام نشته دی. مقامی بلدیاتی نمائندگان هم په دې کې ناکام ښکاری. زیاد خلق اوبه د ټینکر په ذریعہ حاصلوي. د دې خبرو اترو اظهار د آر ډی او لیزان افسر ګل واحد پخپل دفتر واقع کړپ کې د یو اجلاس نروستو مقامی صحافیانو سره د خبرو اترو په وخت وکړو. هغوی سداسی وي داغه په واده باندې د تیر شوی کال چې موږ کوم سر وې کړی و نو هغه سر وې زموږ زیات تر د اوبو مسلې دا وي چې د خلکو کره د سرکار اوبه چې دي هغه نشته یا خو زیات تر د خلکو کره خپل هینډ پمپ دي یا چې کوم ډېر غریب خلک دی نو هغه یا د هینډ پمپ نه یا د چینې نه یا د کوی نه هغه خپل ضرورت پوره کوي خو د حکومت د طرف نه چې کوم مسئلی دی دو بو چیر آغا دا ٹیبل پا شکل کی دی آغا کو چاہتا دا ٹیبل نا پیپ تلے دی آغا مسئلی زیادی وی پا 2017 کی پاٹا رکی چکم مونگا سر وی اکلا وست دا ریپورٹ چکم ستاب سر دی دا آغا سر وی ریپورٹ دی چپا گئے کہ زمونگا زیادتر تر مرگری دلتا چی زمونگا میٹنگز کی گی نو زمونگ خپل دا دی پورم مرگری ام بازی بوئی چیر مونگا مسئلی را وڑو خوبائی کی خل کی گی نا او هغه مسالې مونږ په یار یو پروګرام کې وایو هغه شانتی او مونږ چې کومه سروې وکړه یا مونږ چې بای کوم میټینګز د ډپارټمنټ سره کړی دي نو په هغه کې تقریبا د تیر شوي د 17 کال نه په 18 کال کې ډیر زیات اضافه شوې ده. په کوم ځایونو کې چې د پیپونو مسالې وي یا د لاین مینونو یا دغه د والمین مسله وه یا داسې مسالې وي نو په هغه کې چې کوم مونږ د دې سروې مطابق زموږ سره کومه ډیټا راغلې ده نو بای کې 37% خلک چې دی دا د عام ټینکر نه اوبه استعمالوي. بیا باغې کې 32% خلک چې دی دا خپل کورونو کې چې سره موټر پمپ دی دا هغې نه چې کوم د سروې ریزلټ راغلی دی 32% خلک ته دغې نه کوي. 14% خلک چې دی باغی کی کسی خلق دے چی داغو پکور کی اس قسمت دو کو انتظام پر نشتا پر اوورال بنیر کی 14% خلق دیسی دے چی داغو در دو بو خپل انتظام چی دے دا نشتا اخا دا بل زین اخپل دا جوان دو بو ضرورت پورا کئی پر داغی کی 31% خلق دیسی دے چی اغا چی کم مونگا اس لن سبا خلق خبر روانی دی چی یرا ہینڈ پمپ سوک زمون زیاد تر خلق کو یرا ہینڈ پمپ نریٹی مون وایو زمون اداری مو ویچار ہینڈ پمپ زکا ٹکتے چې د ہینڈ پمپ نه ار سړی ضرورت پورا کیږي وس کو یو کوی د تخه نه کو باز زمون هر کو تاغه د زر موټر کوس کی نو پشمار د سلور پینځه کورا کوس کی او زما په خیال داغه نه پاپه لبا کی بیا گنجائش نه ناراضی پاغه کی نو گنجائش ہینڈ پمپ چې دے اغا پوری تور کو داغه نه مسافر راضی کو داغه نه ار سوک تاغه چم دا بل چم ته وبوړي هغه ته خپل مانګي ګولر هغه راوړي هغه ته ډکولې شي هغه ته وړي شي نو دا شانتي خلک چې دی هغه 31% خلک ته په بنیر کې چې دا وې د کور خواته سدیسې قسمه هینډ پمپ یا دیسې مولیک سوشیز موجود دی چې هغه دا غینه وبو پورا کوي. د دې رپورت مطابق 52% خلک وایي چې را مونږه د 500 میټر نه د 1000 میټر پورې د نن نه چې کوم سرکاري نل دی اکثر د خلکو په کورونو کې زیات تر د خلکو په کورونو کې نل شته خو هغه اوبه نشته پای کې او وچ دي په هغه لاین کې اوبه نه راځي خو د خلکو کره کنکشن دي نو د ای پای کې د 52% خلک وایي چې موږ کم از کم د 500 تر 1000 میټر پورې نه دومره ایریا نه موږ اوبه راوړو. بیا د دې نه علاوه چې کوم پدې کې موږ د نلونو سروې کړې ده زمون خاص کر په نږدې ایریا کې چې کوم بار ایریا دي لکه چغرزی دي یا مازی دي پاغې کوم ډېرې مسالې دي او چې کوم زمون دا مین کړی دي نو 70% د خلکو نل چې نه نل چې کوم کې اوبر ازي کورونو ته هغه خراب زمون د دې سره مطابق هغه نلونه چې دي هغه خراب دي. داغې نه علاوه په دغه کې چې دی په روغ په 24 ګنټو کې په 24 ګنټو کې اوسط خلکو ته نیمه ګنټه اوبه اون دي مهیا
لکه کومه د سرکار او بچ راشي نو داغه دورانیه دومره دا چې هغه دای خلکو ضرورت اکثر پوره نه کی او راشي منګید وړک کی او هغه بیا ته دي نو پای کې اوسط تیرې نیمه ګنټه نه کم دی چې راته د خلکو دا کیږي. نو د دې نه علاوه زمون سر دا نور مختلف زمون چې کوم د ڈی آئی جی ممبرز دي چې کوم دوی مسائل دا کوي نو پاغه والے باندې به دوی هم سوي پیر دوی ته پکې دسی سب بهتري یا سدس دا کیږي نو دا غیر په والے خبر کو بل دا چې مونږ باقاعده زمون د دې فورم چې کوم دا اکټیو مرګري دي نن هم چې زمون دا پروګرام ختم شي نو مونږ وایو چې خاص کر د اوبو او د ایجوکیشن په والے باندې مونږ د دې نن دسی کمیټي جوړ کړو. مونږ په تیر شوي ځل یو کمیټي پام کړی و او هغه سدس مرګري و چې یې په دلچسپي نه راستا نو مونږ وایو چې نن مونږ د دې ځای نه پاسو چې مونږ کم از کم د پنځو شپږو تنو دسی کمیټي جوړ کړو چې په هغه کې دسی مسلې چې هغه مونږ وایو چې د زر خلقې دوري د ایم پی ای د ایم این ای او د دغنې دي د ډپارټمنټ سره تړلې خبرې دي نو چې د هغه کمیټه چې کم زموږ ملګري دي چې هغه باقاعده به هغه مونږ هغه سې معارف د نن نه پس مونږ دا اړو چې تاسو پسې به مونږ ګاډۍ درلیږو تاسو به مونږ راوړو زبر ته پکس کو چې را په دې ورځ باندې اکسن د پبلک هیت موجود دی او په دې ورځ باندې مونږ یو ورځ مخکې به تاسو سره مونږ دا فاینل کو چې را مونږ په دې ایشو باندې باندې سره خبر وکړو دا غې د پاره چې کوم نن زموږ کوم مسائل رالو او کوم مال لري رالو خو دې سي مسائل چې تاسو پوهیږئ چې را هغه پوري ته ورته هغه سره د حل کېدو دا لکه هغه ټیم نه دی نو دا غې د پاره به تاسو مونږ خبر وای چې را په دې کې دا مسله ده پوری طور د پبلک هیلث سره ریلیټډ د حل کېدو دا مونږ له پکار چې مونږ په دې پسې لاړ شو او د ایکسین سره لکه زمونږ د کلو نه جرګې ځکنه دار کې نه مختلف خلک زی یا د پبلک هیلث د ایکسین سره د واپټا د ایکسین سره په دې کې نه نو زمونږ د ډاکومنټ به صرف دای چې مونږ بتاسو په خپل ریسپانس کټ او د رسو دا وی ستاسو سره ناستا دا به مونږ یقیني کو چې هغه باقاعده کې نه زمونږ فورم ته زمونږ خبره ترې واوري او هم د هغه مسالې حل چې دی هغه څومره په لنډ وخت کې هغه کیږي چې هغه مونږ راوباسو اوپن فورم دی او دیس ایشو تاسو وایي چې هغه کوک حل کیږي نو په هغې باندې تاسو خپل دغه راکړئ چې یاره په هغې باندې مونږ لومبیا میټینګ چې دی لومبیا خو د کمیټې دپاره راته دغه وکړئ چې یاره کمیټې کې مونږ درې مرګري لکه استاد صاحب شو نذیر احمد بچا شو محب الرحمان بادشاہ دوی خوا لڈی سمونگا ددے پورم دو کم بار دقبانے ور پریدو چرازے چیزو او دوی نے داوا زمون پا دے نور مرگرو کی ام دیس مرگری پکار دی دو ادری تنا چیر آگا کم از کم ہر ٹیم مونگو تو بھائی چیر یو ایشو چونکہ دا پریس کانپرنس دو بو پا والا دے نو مونگو آئی چو پا دی کم مونگو دو بو پا والا پا نے کمیٹی پام کو چونکہ نور اس نی چی زمون دا کمیٹی چی دا کمون دی پا میاش کی بدبا کی دی مونگ یو مسئلہ حل یو مسئله ده خلکو او یو خو به حل شي کنه یو به کم شي نو دا غي د پاره مونږ تاسو ولنټیر چې څوک مرګري وي چې یار آو زبه به دې کې تیار ما ټیک دا زمون چې کوم د ډی آی جی ممبرز دي دوی نه هټ کې دوی هم ته تړلې دي او دوی نه هټ کې چې زمون سر تاسو دا څومره مرګري نه سي ولنټیر چې ار یو مرګري څوک تیاری چې هغه مونږ ځان سره اډ کو او دا غي د پاره مونږ کوشش کوو.